بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو خدای دو کی چې تاسو روغ او جوړ اوسئ بیا هم تاسو په خدمت کې حاضر یم دوستانو نننه موضوع چې زما دا فیسبوک دی فیسبوک کې داسې سیستمونه چې تاسو غواړئ چې کوم یو پوسټ تاسو داسې روانې دوستانو تاسو غواړئ چې یو پوسټ دی مثال دغه پوسټ دی تاسو غواړئ چې دغه پوسټ تاسو دغه غواړئ چې دا مثال پوسټ دی تاسو روزګار نه تاسو غواړئ چې دا پوسټ ځان سره ثبت کړئ تاسو څنګه کوئ دوستانو لومړی قدم کې راځي دا پوسټ دی زه غواړم چې دا ځان سره ثبت کړم اوس نشم کتلی بیا وروسته یې ګورم دغه علامه باندې تاسو کلک کوئ دا درې نقطې باندې کله مو چې درې نقطې باندې تاسو کلک کوو دې باندې دلته راځي سیف ویډیو دا سیف ویډیو علامه چې دی دا سیف ویډیو ټیک مار کوي بیا به اوس کینې دوستانو ویو ایټم سیف شو دا بیا تاسو څنګه کولی شئ دغه ویډیو خو تا سب کړو اوس روزګار نه وي تا سب کړی دی تاسو څنګه کولی شئ چې بیرته راوړی که نه د آپشن علامه دا درې نقطې علامه چې دې باندې زو دې باندې کلک کوو دوستانو کله مو چې دې کلک کوو دلته سیف آیکن راوړو دغه سیف آیکن دی دوستانو دلته ما اته شیان دلته سب کړی دی تاسو ګورئ دوستانو هغه پوسټ چې ما سب کوو دغه ځای کې راځي ګورې دوستانو هغه چې ما دلته سب کړی دلته راغلی دی که ټول راوړی دلته آل باندې کلک کوي دلته ټول کوم چې سب کړی تاسو دلته راځي دغه ما سب کړی دی دوستانو دغه ویډیو دی دا سب وو نو دا ډول تاسو کولی شئ چې تاسو پوسټونه سب کوئ او بیا به وروسته اوزګار حالت کې تاسو ګورئ خدای دې وکړي چې تاسو خوښ شوي وي دوستانو زما چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو زه نوې ویډیو تاسو ته برابر کړم